السلام علیکم ویلکم ټو کورسر ایگزام تاسو انستراکټر محمد علي څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د کورلډرا سیریز شروع کړی دی جی نن موږ انشاءالله په کورلډرا کې میش ټول سټډي کوو چې دا میش ټول موږ سره څنګه کار کوي صحیح شو جی نو میش ټول په ترو تاسو مطلب یو ګریډ ډیزاین سازولی شئ صحیح شو جی یعنې یو ایمیج زه غواړم او په ایمیج کې زه فردر هغه کې زه وایم چېرې زه کې ما سره ګریډز کریټ شي او دا ګریډز د لارې زه یو سپیسیفیک پارټس ته یو کلر ورکول غواړم نو دا تاسو د میش ټول د لارې کولی شئ ښکلي ډیزاینونه تاسو د میش ټول د لارې سازولی شئ په کورلډرا کې سو لایک هیر یو کین سی موږ سره دا منګو دی دلته راشه دا یو 1 ایفل دی په دې کې ما کار نه دی کړی دې ایفل ته وګوره موږ راځو جی سمپل دا پاڼه سازو دا او چې کوم دا ایفل دی دا د میش ټول د لارې سازو په 2-3 منټو کې صحیح شو جی اوس ګوره ها زه راځم پیره به دا شیپ موږ څنګه سازو د دې ډېره اسانه طریقه ده تاسو به داسې څه وکړئ یو مطلب یو الکس پر راوالي د دې به داسې کاپي والي صحیح شي دې به ما داسې کاپي واخیستله دا دوه ما داسې سلیکټ کړی دې ځای مې څه کړی ورډ کې که څوک په دې باندې نه پوهېږي نو موږ چې کوم د ورډ د کمباین د ګروپ والا ویډیو ساده کړي تاسو هغه وګورئ په دې باندې تاسو پوه شئ دا به داسې سلیکټ کړو په شیپ ټول به کلیک وکړئ صحیح شو جي کله چې تاسو په شیپ ټول کلیک وکړئ دا درې نوټ نه دا به داسې سلیکټ کړئ دا به داسې ډاون ډراګ کړئ داسې وګورئ د کیبورډ د لارې مطلب دا ایرو کی ما ټایپ کړې ده صحیح شو جي وګوره دا ما لږ داسې کړو بس مطلب زه چې څه غواړم هغه شکل موږ سره څه شو موږ سره سار شو بیا خیر تاسو فردر داسې کسټمایزیشن پکې کولی شئ هغه څه مسله نه ده یعنې تاسو ایز یو ویش تاسو څنګه غواړئ صحیح شو جي اوس ګوره زه راغلم دا ما لږ داسې کړو د دې نه ما تقریبا یعنې دې نه مې دا کلر داسې ورکړو یا مې د دې نه داسې کلر دې ته ورکړو صحیح شو جي یا تاسو څنګه خوښي مطلب سپوز هم دغه کلر ما ورکړو صحیح ده یا هم دا کلر چې کوم دی دا کلر ما ورکړو صحیح شو جي اوس ګوره دلته راغلم د آوټلاین چې کوم دی دا مې د دې ځایه ختم کړو صحیح شو اوس ګوره موږ سره یو اپ زیپ دی صحیح ده په دې به تاسو کلیک وکړو تاسو کله د ټول بار کې لاندې لاست نمبر ته راشئ دې ځای کې موږ سره میش ټول دی ایم ای شارټ کټ دی موږ سره وګوره ما په دې کلیک وکړم ایم مې د کیبورډ ټایپ کړو نو کله چې تاسو ایم ټایپ کړئ یعنې میش ټول آن کړئ نو دې ځای کې تاسو دا ګریډ لاین راشي وګوره دې ځای کې تاسو دا ښایي د دې د اماونټ تاسو د دې ځای نه هم زیاتولی شئ وګوره د دې ځای نه کولی شئ ګریډ سایز خو مطلب کالم وایس د دې ځای نه دا رو وایس هم زیاتولی شئ نو دا هم یو اسانه طریقه ده بل اسانه طریقه ده تاسو دلته راشئ دې کې ډبل کلیک کوئ نو تاسو به ډایرکټ دا وګوره دا کالم وایس به دا ګریډ به داسې کریټ کېږي اوس ګوره دلته کلیک کوم اوس به داسې رو وایس راځي دې کې به کالم وایس راځي داسې دا وګوره داسې موږ سره صحیح شو او دې کې رو وایس دلته ګوره کالم او د دې ځای نه موږ سره رو وایس راځي داسې نو اسانه طریقه دا ده د دې ځای نه هم زیاتولی شي داسې وګوره ما د ګریډ داسې یو اماونټ ساز کړو صحیح شو مطلب یو غټ مقدار کې مې ګریډ واخیست داسې که تاسو نه داسې ان اکټیو شو بېرته به د کیبورډ ایم ټایپ کې مطلب ګوره ما په دې کلیک وکړو داسې او ایم مې د کیبورډ ټایپ کړو دا ګریډ به موږ سره بېرته هایلایټ شي زه راځم داسې ګوره سلیکشن پکې کوم شپ سره ګوره ها شپ سره ما دا داسې سلیکټ کړو داسې لږ لږ داسې سلیکټ کول غواړم داسې لږ لږ داسې ګوره سلیکشن یې زه کوم داسې ما سلیکشن وکړو او دلته راغلم ګوره دې نه ما دا کلر داسې ورکړې دا کلر باندې مې کلیک وکړو نو ګوره دې ځای کې تاسو لیدلی شئ یو افیکټ موږ سره اپلای شو بیا راځم ګوره ایم مې د کیبورډ ټایپ کړو دلته راځم د دې ځای نه زه دا داسې سلیکټ کوم مطلب داسې ګوره شپ سره صحیح شو داسې لږ د بار نه یو معنی هم تاسو کلیک کولی شئ خو دا لږ اسانه طریقه ده صحیح ده داسې ګوره شپ سره زه سلیکشن کوم او د دې ځای نه ما دا داسې سلیکټ او دې له مې هم دا کلر ورکړو نو اوس ګوره یو افیکټ موږ سره دلته اپلای شو دلته راځم دې سنټرلایز کې نه دی دا دې ځای پورې دا مې داسې ټول سلیکټ کړل او دې ځای نه هم دا کلر ورکوم دې ځای کې ګوره موږ سره داسې افیکټ اپلای شو صحیح شو جي اوس ګورئ ها په دې داسې کلیک کوم ایم مې د کیبورډ ټایپ کړو دلته راځم دې ځای کې که تاسو لږ وایټ کلرونه داسې غواړئ نو تاسو اګزیکټلی داسې لږ وایټ کلر هم ورکولی شي او دا چې کوم دا پوینټونه دا ما داسې سلیکټ کړو د دې ځای نه مې دې له داسې وایټ کلر ورکړو صحیح شو د دې ځای نه ګوره دا لږ داسې سموت کولی هم شي دا وګوره موږ سره دی سموت دا ما داسې سلیکټ کړو د دې ځای نه مې دې له وایټ کلر ورکړو داسې سموت مې کړو صحیح شي اوس ګوره داسې افیکټ تاسو کریټ شو ها صحیح ده اوس ګوره دا مطلب موږ سره داسې یو ډیزاین راغلی اوس ګوره ها زه راځم دا چې کوم دی دا افیکټ موږ سره لږ صحیح نه دي بېرته میش ټول راواخلو دا چې کوم دی دا مې داسې سلیکټ کړه د دې ځای نه ما داسې کړه دا مې داسې کلیئر کړل داسې صحیح شو یا د دې ځای نه ما دا اپلای کړو داسې اوس ګورئ ها زه راځم چې راځه دې کې دا پاڼه وساده کړم یا چې کوم دا پاڼه موږ سره ساده شوې ده داسې طریقې سره کېږي دا موږ سره ډېره اسانه ده تاسو به څه طریقه وکړئ تاسو دلته راشئ مطلب یو دوه سرکلې به داسې راوالئ د دې نه داسې ګوره د دې نه زه سالم د دې ما داسې شپ سره یو کاپي واخیستله داسې صحیح شو شپ سره مې څه واخیسته کاپي او دلته موږ سمارټ پن لاندې ویل سمارټ پن باندې به کلیک وکړو دې ځای کې به تاسو داسې کړئ به داسې فل کړئ دا به یو علیحده ابجیکټ موږ سره او دې نه ما سپوز کې داسې کلر ورکړو آوټلاین چې کوم دا مې څه کړو مې داسې نن کړو صحیح دی اوس ګورئ ها راځم دا مې میش کړو داسې صحیح شو او دې نه مې دا داسې لږ زیات کړل داسې صحیح شو دا او دا چې کوم دی کالم وایس مې رو وایس مې داسې زیات صحیح شو جي او دلته راځم سپوز دې له ما داسې دې ځای نه ساري دا ګوره کنټرول زیډ شو ما دا مې داسې یعنې زه راځم مینولي داسې یو کلیک بیا کلیک شپ سره داسې صحیح شو بیا کلیک بیا کلیک بیا کلیک بیا کلیک داسې دا مې داسې کلیک کړو دلته مې داسې وایټ کلر وکړو موږ څه به داسې افیکټ راشي صحیح شو دلته مې داسې کلیک کړو دلته مې داسې دلته داسې صحیح شو دې ځای کې او دې هم داسې وایټ کلر ورکړو صحیح شو دا موږ سره یو بل افیکټ دا راځم دا لږ نور ډیزاین کول غواړم زه به دلته راشم څه به وکړم وګوره دا به داسې سلیکټ کړم دې ځای نه مې یو ریکټنګل راوړم صحیح شو دا ریکټنګل به داسې دې په سنټر کې داسې ډرag کړم تاسو لیدلی شئ دې نه مې داسې سپوز بلیک کلر ورکړو دې چې کوم دی او دا آوټلاین چې کوم دی آوټلاین مې څه کړو آوټلاین مې نن کړو صحیح شو جي اوس ګورئ دا مې شیپ ټول ته واړو کنټرول کیو مې کړو صحیح دی جي اوس ګوره دې ځای کې مې داسې یو نوټ کریټ کړو او دې ځای کې مې یو نوټ کریټ کړو یو نوټ مې دلته کریټ کړو داسې
دا چې کوم پوینټونه مې څه کړل مې داسې ډیلیټ کړل صحیح دا لږ داسې لږ مخکې کوم نو تاسو دا لیدلی شئ بېرته مې شیپ ټول ته واړو دا چې کوم دی دا مې لږ داسې کړو دا مې لږ داسې کړو صحیح ده د دې ځای نه مې دا لږ څه کړل مې لږ داسې کړو دې ځای نه اگر تاسو ټیک کې په دې کې څوک نه پوهېږي شیپ ټول ویډیو وګورئ صحیح شي دا ګوره ما لږ داسې صحیح دی اوس ګوره ها زه راځم د دې ته د دې سنټرل ته نو ګوره دا ما داسې سلیکټ کړل په دې مې داسې کلیک وکړل د مې شیپ ټول راواغست دا مې داسې ټول سلیکټ کړل دې ځای نه ما څه کړو یو نوټ مې پکې بلډ واغست دا دوه نوټونه چې یا مې داسې ختم کړل موږ سره زبردست طریقې سره یو ډیزاین موږ سره تیار شو دا مې داسې آل سره ټول داسې سلیکټ کړو کنټرول جی سره مې ګروپ کړل صحیح شو اوس ګوره دا مې دې ځای ته داسې راوړو صحیح شو دې ځای کې مې داسې ورغو تاسو ته سایز هم زیاتولی شي دا راځم دا مې لږ داسې کړو صحیح شو دا مې لږ داسې کړو دا مې لږ داسې او دا مې لږ داسې پیټرن سره کېښود اوس وګورئ ها موږ څه وشو مطلب موږ سره چې کوم مڼې والا ډیزاین هغه موږ سره څه شو موږ سره اسانه شو نو داسې طریقو سره تاسو کولی شئ مطلب د مش ټول له لارې هغه یوز کولی شئ او مطلب یو ډیزاین تاسو یو پیټرن سازولی شئ صحیح شو نو زه امید لرم چې دا د مش ټول ګوره که دې ځای کې تاسو راشئ دا بس داسې کنسپټ داسې دی دا تاسو داسې یوز کولی شئ امید لرم چې دا د مش ټول کوم کنسپټ په دې به تاسو ښکلې طریقې سره پوه شوي شئ که بیا هم چا څه کوېسچن یا کمنټ کولی شئ واتساپ کولی شئ تھینک یو سو مچ والسلام